دا هغه پاک ذات چې بخون کې مهربان دی زه د ټولو نه اول د میرانشاه دغه رونو ته دغه اوسلې ته دغه استقامت ته سلام پیش کوم چې ستاسو دغه پرلت چې دی دا د یو پیسه د پاسه وخوشو تاسو راغلی او په دې پېښور کې ناست یئ د خو زمن هغه نا اهل حکومت هغه نا اهل حکومت تر دوسه پورې په دې غوږ نه ګرئ او ځکه نه ګرئ چې یو ځل د نرخ کړی دی چې په دې باندې به مرله در کوم اوس د هغې نه په شا دی دستخط مې کړی دی د دې معنی نوره بله نشته همدا معنی ده چې ما له په کې سره کې شرم دی په دغه سیمو ګورنر باندې ځکه چې د خپلې خبرې نه په شا ځي معاهده هم دوی کړې ده د قوم سره یې منلې هم ده او بیا هم ته شاته روان دی او دا مسله یوازې د میرانشاه مسله نه ده د باجوړ رواله تر واڼه پورې د ټول اکسپاټا سره همداسې ناروا سلوک روان دی داسې زما سره په عموما ډیم کې څومره ناروا سلوک روان دی او دا لاس کې چې موږ سره دا ژبه هم شوې وه چې تاسو ته په کې روزګار درکوو هغې کې شپږ زره مزدور لګي نن په کې زما مزدور نه پرېږدي او د پنجاب نه ټول مزدور راوستې پنجابیان دي پکې عزیزانو دا کومه مسله چې موږ ته راپېښه ده په دې مسله د باجوړ نه تر واڼه پورې پاڅېدل پکار دي د باجوړ نه تر واڼه پورې د واڼه نه تر باجوړه پورې هله به موږ سره د دې نورې سیمې پښتانه هم پاسي دا به بیا مجبوري چې زموږ مسلو ته راپاسي خو موږ به پخپله پاسو او که موږ پانه سو نو قسم مې د پرب ذوالجلالي څنګه چې پنځلس کاله شل کاله وټکول شو بلکې زه خو ته څلوېښت کاله ویم چې موږ څلوېښت کاله ټکولي شوي وو موږ قربانۍ ورکړې د دې وطن په خاطر موږ خپل ځانونه ورکړل موږ د پاکستان د دې لاج ساتو موږ کډوال شو زموږ مارکیټونه وران شو نن هم زما ستا په وطن کې داسې علاقې شته چې هغه کورونه چې په اپریشن کې وران دي پیسې خو څه کوي چې موږ نه راکړي پیسې خو نه راکوي خو وایي اوس به په هغه ځای باندې واپس کور هم نه جوړی دومره لوی ظلم موږ سره روان دی او موږ خاموش ناست یو خدای شته نور سم نه دی بې خوندي ده موږ د مرګ ریږو موږ په ایمان کمزور یو موږ له ایمانونه مضبوطول پکار دي چې څومره ساګانې مو دنیا ته راوړي موږ هم رساګانې باخلی که د چا څومره زوره ودي ستا سا نه کمولی شي او نه زیاتولی شي خو بیا هم موږ هغه بې خوندي زړه ته اچولې ده نو چې دغه بې خوندي زړه ته اچولې ده او بیا پکې موږ ځان ته دا وایو چې موږ خو لږ ډېر زیات دي نورو خلکو نه ورتیر مسلمانان یو نو خدای شته چې کله د خدای تعالی د قرآن په دغه آیات باندې عمل نه کوي په دغه خبره د قرآن عمل نه کوي نو آیا ته جنت ته تللی شي زما وروڼو باید چې موږ ځان سره خویندې میندې هم راپاسو او دا دلته پرلت دي په دې ځای ناست دي خو موږ له پکار دي موږ له پکار دي او تاسو موږ نه یو غوښتنه بله مو کوي موږ تاسو یې سملو ته رالېږلي یو باید چې موږ نه په خپلو خپلو علاقو کې پوښتنې وکړي چې تاسو موږ له څه وکړه په دا اسمبلۍ کې تاسو کوم آواز اوچت کړه پکار ده ستاسو وساتت د دغه قبایلي سیمې هغه امپیګانو ته ویم کوم چې د حکومت پلی وال دي هغه دې پرېږدي هغه د وزارتو په سوچونو کې پراتی خو کوم چې نه دي هغوی له پکار دي چې موږ یو تحریک د باجوړ تر د واڼه پورې راوالو او دې خلکو کې وګرځو او ورته دا ثابته کړو چې کومه یې موږ سره په پنځویشتې ترمیم کې کومې منلې کړې وې آئین پاکستان کې راسره څه لیکلي وو هغه نفسي واټ چې موږ ته نن نه راکوي هغه زما د سملو د زیاتولو ستونو
بل چې موږ او دی ورور داخل کړو هغه نن هم پر سرخانه کې پروت دی. نو آیا تپوس کو چې موږ پاکستانیان نه یو؟ موږ دغه اسمبلۍ ته راوستو خو چې کوم سیز به موږ سره په قومي اسمبلۍ کې زما د ممبرانو سره کېده د هغه به چې په خولې باندې مهر و د هغه په خولې چې به چې د پابندي وه هغه سې پابندي موږ باندې دلته لیږي شروع ده او هغه راباندې امپلیمنټ کوي دا سیشن به موږ باندې په دې شکل تېری خو نه داسې بالکل نشي کولی. موږ د پاکستان د آئین لاندې راغلي یو. موږ ته دا غوښتنه کوو او په جاري دې کوو که ستا له ښه یو که دړه بدي او دغه ټولې مسلې به زموږ منې پنځشتو ترمیم به منې نن د باجول نه تر وانه پورې د بجلی هغه بدترین صورت حال زه پوښتنه کوم چې د کیری لوګل بل په باکاته کې چې زموږ ته اربونه ډالري روپۍ راغلې وې موږ ته دې نن هغه راولي. ما د اسمبلۍ په پلور غوښتنه کړې ده چې دغه فاټا سیکریټ چې دا سر سیلاب و دغه خلک موږ ته په کټاره کې ودروئ چې موږ او سره د خپل پیسو حساب وکړو چې هدې چرته وړې وي. او بله دا خبره کوم چې کوم په ای پي او په این ایف سي کې موږ ته پیسې راځي نو هغه موږ ته حکومت په دې شیزونو کې کوشش کوي چې مجرا کولو کوشش کوي خو نه په دې ملک زموږ قرض دی د ورانو کورونو په دې ملک زموږ قرض دی د ورانو دوکانونو په دې ملک زموږ قرض دی د بازارونو په دې ملک زموږ قرض دی زموږ د ګاډو سوځېدلو دا ټول زموږ حق دی باید چې دا حق دې موږ له مرکز نه راشي. خو ظالمانو تا په خپل لاس لیکل کړي دي یو څلوېښت لکه روپۍ دې ورسره مرله منلې ده او اوس ورته پنځلس په لاس کې ږدي ولې دا موږ ماشومان یو پنځه څلوېښت کړې. نو ما یو بینر لیکلی دی په ګاډي کې راسره پروت دی ستاسو دغه ایم پی ایس یا به زه به انشاءالله هغه بینر موږ اخلو او لاندې به ورته ناست یو او هغې کې دا ټولې غوښتنې شامل دي. دلته زموږ د سټوډنټانو سره چې کوم ظلم کېږي په هغې باندې به هم ورسره چې دی نو خبرې کوو. خو د ګومل یونیورسټي او دغسې موږ ته چې پیسونه کم زیات کړي دي دغسې چې موږ سره هغه ظلم وکړو چې موږ دستګردۍ جنګ وهلي یو موږ بې کوره یو موږ ته چې کومې سکالرشپ یې راکولې هغه یې راباندې بند کړي وایي تاسو زم شوي یې نو چې زه زم شوی ما نو بیا خو مې درې پرسنټه نفسي مو هغه هم راکړه که نه هغه نه راکوي زما په سټوډنټانو باندې سکالرشپ یې بند کړي هغه نه راکوي د بجن د بجلۍ په کاته کې زمانه سبسډي دوه اربه روپۍ واخیستله هغه نه راکوي په آئین او قانون کې زه ټیکس اگزامت ما او دوی په ما باندې ټیکس لاګو کړی دی نو شرم دوی له په کار دی د خپل آئین نه انحراف کوي دغه خلک چې په موږ باندې دا ګوتې پاکوي چې دوی د پاکستان آئین نه مني دغه به وزارت ازما باندې چې ناست دي په خپله د آئینی پاکستان پورې ټوکې کوي او هغه پنځشتو ترمیم نه مني. زما وروڼو